مرګ لیونی شو د ځوانان د کلي دم غورځوي خدایه دا څوک دې پښتانه چې له ګړم غورځوي تا چې قدم د میخانې په دروازه کې خود خود به ساقي هم مسکالې لګې لبم غورځوي سلامونه هغې کې هیلې احترامات دې ومنئ محبوب جانه کتاب مبارکي درته وایمه او د قاري شربات صاحب هم ډېره مننه کومه څو شعرونه دې د غزل نه مخکې خدایا چې دا چا کړو را تړنګ کابل خدایا چې دا چا کړو را تړنګ کابل ستړی شو ملګرو نور په جنګ کابل خدایا چې دا چا کړو را تړنګ کابل ستړی شو ملګرو نور په جنګ کابل نور خو یې اور کې ګوره مسوځوي اوبه کړې خیرا درته مننګ کابل نور خو یې اور کې ګوره مسوځوي اوبه کړې خیرا درته ملنګ کابل ای فضل کوچه گلی سلگ وی خپل در تکلو پوی نورن کابل غزل دی چه تورش پدا می کددا امتحان دی تورش پدا می کددا امتحان دی یو خوا جام بل خوا تو بدا امتحان دی تورش پدا می کددا امتحان دی یو خوا جام بل خوا تو بدا امتحان دے د پختون د سر قاتل ورته ولار دے د باچا لاس کې نه زدا امتحان دے مننه د پختون د سر قاتل ورته ولار دے د باچا لاس کې نه زدا امتحان دے د اظهار تکې مخله ته دی را واستے عجبا سخت لمحه دا امتحان دے هم حساس یم هم دخمن مخې ته راغی سالار سے هم حساس یم هم دخمن مخې ته راغی هم ملاس کې وسله دا امتحان دے مننا هم حساس یم هم دخمن مخې ته راغی هم ملاس کې وسله دا امتحان دے قاضی وای چې د چا غېږ ته اردو مې یو خوا مور بل خوا حقه دا امتحان دے مننا قاضی وای مننا قاضی وای چې د چا غېږ ته اردو مې یو خوا مور بل خوا حقه دا امتحان دے او یار بمال تو متو سر قبول کړی نن څه ګران فیصله ده امتحان دے او یار بوسی تغال ای خیس پکیگی د فضل کو چی روشنا امتحان دے د افغانستان نا مرگری نا غلی دی ها بود پارا یو کلام ویما چی دا وقت پا دی سنگین و حدیثو که یم لوی شوی پختون یم دا بارود و بنگو که یم لوی شوی دا وقت پا دی سنگین و حدیثو که یم لوی شوی پختون یم د بارود په نورو کې یم لوی شوی غربت چې د قدم په ځای غربت چې د قدم په ځای به چلاس کې راکړي له وخت نه ځکه پاتې مزدورو کې یم لوی شوی له وخت نه غربت چې د قدم په ځای به چلاس کې راکړي له وخت نه ځکه پاتې مزدورو کې یم لوی شوی زمانه ته زما د تبسم پختنه مکړه زمانه خندا ورکه د غمو کې یم لوی شوی مننه د دې کلی په لارو په کوڅو خو ځکه مړ یم د دې کلی په لارو په کوڅو کې یم لوی شوی غریب که یم خیر دی خو په دې خبره ویاړم چې زه د پښتني مور په لاسو کې یم لوی شوی غریب که یم خیر دی خو په دې خبره ویاړم چې زه د پښتني مور په لاسو کې یم لوی شوی د سترګو په شالو دې فضل نه پیغام ساده یم محبوبا استرګو په شارو دي فضل نه بیگم ساده يم کوچه يم په دشتو وګورو کې يم لوشه